دا مونږ ته مخامخ چې ناسته ده، دا مونږ ګران مشر سر میر ماما دی چې ډېر د غزلو د صوفي کلامونو دغو ډېر شوقي دی، او اکثر به مونږ ته دا غزل یي. خو مونږ ته اوس د خاطر بابا یو ښکلی لږ ځای واورو، ډېر په غور واورو. مننه، شکریا. ډېر ښه شوله چې انکار دې وکړو، چې دې واړه زما د عمر کار دې وکړو، چې دې واړه زما د عمر کار دې وکړو. خلک چې نخاولي ګوري ورته، خلک چې نخاولي ګوري ورته، تا چې مخ پټ کله گزار دې وکړو، چې دیواله زما د عمر کار دی وکړو، چې دیواله زما د عمر کار دی وکړو. زلا سنوایم چې داغ می دې پړو، زلا سنوایم چې داغ می دې پړو، تلا دای چې دیدار دی وکړو، چې دیواله زما د عمر کار دی وکړو، چې دیواله زما د عمر کار دی وکړو. صبر وکړه صبر لا ډیر خدی، صبر وکړه صبر لا ډیر خدی، وار بد راشي اے خاطره که یو وار دی وکړو، چې دیواله زما د عمر کار دی وکړو. وا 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 وا، مننه مننه سلمیر ماما. Thank you.